السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټ دی کلام فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو د شاکوټ کرکټ ګراوند نه او یمیا د خټکو روایتي بلبله یو ځلی بیا لګیا ده او دا چې کوم دی نو د مویا لکه د اورنګزیب مدیزوي د واده پروګرام دی د توفانزیب او نن چې کوم دی نو 26 دسمبر 2019 And the first day is the Jumerat. ماما یو ځلی بیا هم براک شو دغه د خیره سره غلي اوسه پکې
السلام علیکم ټولو اوریدونکو ته بیا سلام. نن دې مو ایزوی یو واده ولیمه ده په ګرند پالاس کې. نو موږ یو وخت راووتو چې د هال مال سیټ کړو. نو د لکانو چې شړو لا چې په دې کې لژن کې ودرو اوس به راون خیر اس. ها یو ځلې بیا چې کوم دی کتون کو دې طرف نه چې کوم دی تا ته ډېر روم ډېر ډېر مې ټیک شو زې چې څو تاسو ټول نو په کې سي دا بالتا کا خپل ګوزا ټول مسافر ته دوا سلام جوان غونشته خو جوان کا په زې ته سړي کوکا حاجی بس دی واده کې دغه د بابر مدي او محمد مدي نو ستیره غری دی واده کې شرکت کړه او محمد ما ماشاءالله خوشحال دی. محمد مو سبا کې وایا دا یل شي چې ته ودی ویلی نه ګورو ورته وی هغه واده واده دی او دره غلې له پوښتنه ودی ما ده او ودی ما ودی نا دا ما ير بيدام ها بابر مو پکې ده ها او د خیر سره مين مون نه ده او په ها او د خیر سره کمپلیټ ویډیو ده ته کوم په ګرند پالیس ویډینګ هال کې وانس اگین مو یې دوباره راغلی او شرکت مو کړه ده په وده کې او دا چې کوم نه نو آی ثینک چې په دې ویدن ان ویک ټو کې چې کوم ده مو یې دریم ویزټ ده چې دلته رسو او دا ویډینګ کې چې کوم نه نو د شرکت تو ګرند پالیس نه نه په اوسه غمو حاجی بس ماشاءالله مو یاره غری دی خیر سره ودل د گیج کوم د مو یم مونه دی دیم را غری دی در زمان مدی دی د نور چ کوم مو یاره ولایت مین مونه دی ټول سره په کی شورت لیگ اپ شپ کی لګو سبا کی وای ز بسم الله الرحمن الرحیم دا دی ما دی خیر سره دی غره زیب بو می دی چې ما غا طوفان مو ده په پروګرام کې دوه حال ده په شوه او دې ته ټول خیر سره کلی خالق ټول ورسیدو ولادي په خوشاله سره دا ودم کی او دی خیر سره دی مله بیا مو په دې او دا ولادي دا ودم کامیاب وسی آمین نورا دی موی طرف پر دیدی دا اسلام چی سوکی بوری پولو تی موی پر مبارک دیرا میرا بانی جی خلوتا اسلام علیکم بس بس اسلام علیکم نم very auspicious day that he made a second brother in command Aurangzeb Khatak Haji Aurangzeb Khatak اغیز وی وده ده دی توفان زیب خان خطک انشاءالله everything goes off well Total guest, our friend, family, chukra, really from the video, really. Many congratulations on your part, and thank you very much for watching. And my part, Zamar Kalakurti Kalan, thank you for coming and providing your services. Jazakallahji. Haji. Assalamu alaikum. Nanda is a interview with Ada Manzeb Barak Tisha. Congratulations. Ah. Tapa kisa wey. Bas Raghali us with Ada Nanda. Congratulations to everybody. Congratulations to all of you. And thank you for helping. I don't know how to talk to you. او باز ټول راغلی دی په نمبر نمبر باندې خبرې وکړې ځا السلام علیکم ورشي ټول تا کنګریچولیشنز واسو او السلام علیکم امام په ټول تا ډیر ډیر دوا سلام او د اورنګزیب هیڅ وی وده د خیره سا او شو ټول خلک شپې تی کی پک باندې راغلی دی نو خپل ورونو تر بورنه ټول پدې دی کی ویلوړ دی والا دې په خیر باندې و کی خدای دې په کیسو نقصان نه پیښی دی خیره ها واسو السلام علیکم طوفان زیب اغا دې از ویډینګ ډے ټوډے خرسا ټول رغل یو شو پروگرام شروع دی او ټول کوم ورکې سلام په سون کې دا ودونه کوونه مزه کوي ګره کی او کنا کوي لګي او کنا بل نور به کې سوتې السلام علیکم مشهور نه کشور نه ني طوفان خوشلې رز رز دا او بس ټول ته مبارک شه ګور ډېر ودره چې ګپ کوي چې ګټ مبارک نو بیا په دې خبره وروزه نشکنه وروزه کنه دا کنه نن نو رسینه کولاو کنه نو کولاو کنه یابا
verelim, verelim. Verelim, verelim. What?